أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. تورتیا په دا خوراکي شیانو کې خو حرام زه په خپله وحی کې نه وینم الا دا خاص شیان دي او نور شیان به زه درته وښیم چې ماته چې په قرآن کې ویلي دي چې الله حرام کړي دي هغه ورته راشي چې زه درته بیان کړم. الله شرک حرام کړی، الله د اولاد وژل حرام کړي دي، الله خپل مور و پلار ته ضرر رسول حرام کړي دي. دا ګناوې حرامې دغه به زه در وښیم. بحیره و صاحبه نه دي حرام کړي الله تعالی. قلت ورته ویه تعالی وراشه اتلو چې زه تلاوت کړم ما حرم ربکم هغه څه چې الله حرام کړي دي علیکم په تاسې باندې. چې حرام دي ان دا خبره لا یا زائده ده تشرکو به شیئا دا یې حرام کړی ده چې تاسې شریک نسئ د الله تعالی سره یو شی. شرک حرام کړی ده. وان تؤذوا بالوالدین اصل په کار وایدا و چې ضرر ورسوئ والدینو ته دا یې حرام کړی. خو د والدینو د ضرر نه ځان ساتل اوس دوه صورت دي. یو دا ده چې صرف ضرر نه ځان وساتې چې حرام خو صرف ضرر ده نور نیکي نه ورسره کې ذاتي نه هغه نه چې خلک څوک ته وایي وایي د تا د شر خیر نه مې توبه ده خو شر مه رارسوه چې خو الله خو ضرر حرام کړی ده خو ضرر مه ورسوه ذاتي نور احسان مه کوه. په دغه الله اکتفا ونه کړه هغه بل جانب مامور به ذکر کو او زه دا درته ضرر خو به نه ورسوئ خو حرام ده بلکې د مور پلار سره به احسان کوئ. وبالوالدین احسانه ګورئ دا خو په دا ظاهره کې ما حرم ربکم ده چې زه هغه شی درته تلاوت کوم چې الله در باندې حرام کړي. شرک مه کوئ صحیح ده شرک حرام ده. وبالوالدین احسانه د مور پلار سره نیکي مه کوئ دا حرام ده. ضرر رسول حرام دي خو هغه جانب نه کو ذکر چې هغه کوم منهي عنه ده. ولې بیا به عام خلک دا وي چې موږ خو صرف د دغه نه منې کړي چې ضرر مه رسوه نور په ما څه نه نفقه ورکوم نه خدمت کوم نه یو شی خو ضرر نه ورسوم الله خو د ضرر نه منع کړی ده. نو په هغې ځکه اکتفا ونه کړه بلکې دا به امر به جانب ذکر کو ضرر خو به خود نه رسوي اخو بل مسلمان تم ضرر حرام ده مور پلار ته خو لا ډېر حرام ده بلکې مور پلار سره به احسان کوي. ولا تقتلوا اولادکم من املاق ما وژنئ اولادونه خپل لوجې د ډار د لوږې نه د ډار د لوږې نه چې بیا به دوی چی خوري لکه کفارو به په دغه نسبت باندې هم وژل لکه هغه خاص لورانې خو به د عار او د پیغور د وجې د شرم د وجې نه هم وژلې خو نارینه بچیان به پیدا شوم کله به مړه کول چې دا به بیا چی خوري. د دغه آیات په تفسیر کې چې ما اول ورځ مقدماتي خبرو کې غالبا هلته افتتاح په ورځ بیان کړی و یو تفسیر لیکي چې دا خپل اولاد د علم نه چې نن سبا خلک راګرځوي د څه عذر باندې چی وي چې که تعلیم زه نه پوه کړم بیا به سبا دی چی خوري. د علم نه یې راوباسي سکول ته یې اچوي علم ته یې نه ورکوي چې خدای ذریعه معاش ته که تعلیم ونه کړي بیا به دی چی خوري یا که دی دکانداري ونه کړي بیا به سبا دی چی خوري زمینداري زده نه کړي بیا به سبا دی چی خوري مسافري ونه کړي سعودي ته عربو ته نورو ملکو ته لاړ نه شي بیا به سبا چی خوري. الله وی د خپل اولاد ما وژنئ. پرون ذکر شو جاهل ته الله مړ ویلی و که نه چې جاهل خدای د ژوندي نه پیدا کوي مړه د ژوندي نه پیدا کوي د عالم نه. نو د خپل اولاد ما وژنئ د ویرې د هغه نه لوږې نه چې که زه علم په کم او دغه دنیایي شیان نه په زده کوم بیا به نو چی خوري دیغ دی وجه نه د علم نه محروم کې جاهل کې مړې کې دا ما وژنئ. ولې نحن نرزقکم و ایهم دا تاسو ته روزیم زه در کوم او دې ته هم زه ورکوم چې الله تقدیر وي. دا موږ قبلګاه صاحب محترم الله د صحت ورکړي دا کله کله یو عجب واقعات بیانوي دا اوس کانکي چې موږ راوځو دا اوس چې زه راوتم هم ټوله 10 روپۍ چالې په لاسو قناعت نه کوو ډېرې رانه غوښتې وایي ته وګوره داسې وخت و چې موږ په دور کې غیران دلته اټانۍ ده هلته افغانستان کې غیران بازار ته د اختر په ورځ به چې تلم یو غیران به یې خرچه ورکوله
چا به هغه نه شوی پیدا کولی، شانزده پولۍ به یې ورته ویلې وای هغه به یې خرچه ورکوله. غټ سړی به و په جوب کې به یې واټانه یم نه. ما د خپلې طالبي دور 11 کاله ما په طالبي کې وتلي، ډېره خرچه ما ته قبله ګاه صاحب په 2 کاله کې راکړې ده چې کور په کوټه کې ما تعلیم په پېښور کې کوه. 1 کال راتلم 900 روپۍ راکړي، 1 کال راتلم 1100 روپۍ راکړي. دا د ما د 1100 کلو هغه ډېره خرچه ده. خو الله تعالی تر پلرونو موږ ته ډېر رزق کې پراخي راکړې ده، تر موږ نه یې دغه ته ډېره ورکړې. دا په دغه عمر کې 2000 روپۍ دی لري، ځکه کنکي ته چې څوک شی ورکوي هغه خو بیا پلار ته صرفات نشي پکې کړی، شرعي مسله. دوی ته چې څوک راکوي ما ته یې راکړي چې دا د پلانکي یا دوی ته ورکړي، هغه زه په کور کې ورته ګدم. اوس دوی د 50-60 زره روپۍ تقریبا دا ابل لري. په دغه وخت کې دوی ته خدای پاک ګوره د الله ورکړه ده. موږ چې په دومره عمر کې 1 روپۍ منه درلوده، پېژنده منه روپۍ. په طالبي کې په بازار کې اوسېدم، زه 5 کاله مې په بازار کې تیر کړي دي. نن یې په بازار کې داسې مدرسه چې دغه ورونه به راوتې، دغه هم دکان و دام دکان عین زور دارالعلوم د لولۍ کچا د لولۍ طالبان ملدلي. خو داسې یقیني پېښه شوې ده چې په ټوله جمعه کې د ما سره اټانۍ بنوه. خو دا ورکړه د الله ده. دا دغه دپاره د خپل کور کې مثال در کومه چې موږ باید عقیده جوړه شي چې د الله د طرف نه مقرره وي هغه رسیږي. نو خدای پکې ولې وژنئ؟ د علم نه ولې باسئ؟ تاسو ته هم روزي زه در کومه، دوی ته هم زه ورکوم. دا چې دغه موږ خلکو عقیدې کمزوري دي، دا تعلیمونه پکې کوي. 14 پاس کې 14 MA یې وکړه، خو بیا نوکري نه پیدا کېږي. هغه غریب په خپل روزي پورې حیران وي، او هغه امي چې اردو د حساب هم تر سره نه یې زده، دنیا یې نه ځایږي. که په عقل وای خو باید دغه خلکو ډېره دنیا وای. هغه یو شعر چې راځي، کم عاقل اعیت مذاهبه وكم جاهل تلقاه مرزوقا هذا الذي سير الاوهام حائرا وسير عالم نحرير زنديقا. ډېر جاهلان به وینې د دنیا به ځای نه کېږي، ډېر هوښیاران او علما به وینې په روزي پورې به حیران وي. د دغې وجه نه یو لوی عالم مرتد شو، خدای هم دې وساتي، چې په دغه کې سوچ وکړو نو په الله یې اعتراض وکړو چې دا تا تقسیم بې ځایه ده، عالم ته یې نه ورکوي او جاهل ته یې ورکوي. په خپل عقل چې څوک فیصلې کوي نو کفر ته به پکې وځي. دا د الله تعالی خپل شان ده. یعنې داسې خلک دي ولاکه په دغه پوهېږي چې دا 5 اووه چې ورته وایي چې 5 اووه څو کېږي، دا حساب یې نه زده. 5 د اووه حساب یې نه زده، دومره جمع نشي سره کړی، خو د دنیا یې ځای نه کېږي. او تعلیمات یې څومره تخصصات کړي، PhD یې کړي، دا د تعلیم نه پسې فارغ شوي، خو لیکن غریب په خپله روزي پورې حیراني. دا د الله خپل تقسیم ده، په خپل کمالاتو نه ده. دا د اسلام د نگاه نه اقتصادي، دا موږ مسلم شریف چې وایو دوم طرف اقتصادي اسلامي او اقتصادي کفري، دغه د فرق ځای غټ ده چې د مسلمان به دا عقیده وي چې دنیا د الله ده، ګټم الله را در کې پیدا کوي. کافرانو یې دنیا د ما ده، زه یې ګټم. دا غټ فرق د مسلمانو د کافر وای په دغه ځای کې ده چې دی وایي دنیا د ما ده، زه یې ګټم. نو شپه ورځ یې په محنت لګیا دي، ښځې او نر په محنت لګیا دي چې بیا به څه خورم، او بیا خود ځانم کې خود مختاره بولي چې دنیا د ما ده، که سود کې کم که په نورو ناروایو لګم، خو خپله دنیا مې ده. مسلمان به دا عقیده وي چې دنیا د الله تعالی ده، الله یې راکوي، نو زه چوکیدار شوم، د ده مال ده، ګټم هغه راکوي، نو زه به چلېږم هم د هغه د رضا موافق. وابتغ فيما اتاك الله دار الاخره. الله راته وایي د الله چې درکړې آخرت کې غواړه. ولا تنسوا نصیبک من الدنیا، خپله برخه د دنیا مه ویروه. الله راته وایي، الله راته وایي واحسن کما احسن الله الیک، د الله د مخلوق سره احسان کړه که الله چې د تا سره احسان کړی. الله تعالی راته بندیز وکړي، ولا تبغي فی الارض الفساد، فساد ګناه په دغه دنیا مه کوه چې دنیا دې ډېره شو نو په نارواو، په قمارو، په شرابو، په سروزو، په دغو یې ورکوي، دا به نه کوي. نو نحن نرزقکم و ایاهم، تاسو ته هم روزي زه در کوم او د تاسې اولاد ته هم زه ورکوم.
ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن مه ورنږدې کېږئ بې حیا کارو ته ښکاره وي د دغه ګناهو د جملې نه که پټې وي چا پرون مو بیان کړی و چې ښکاره پټه یا خو دغه یوه ګناه ده چې زنا ده په ښکاره یې څوک کوي څوک په پټه او یا دا معنه د زړه ګناه هم مه کویه چې هغه خلک یې نه ویني د مسلمان سره حسد مه کویه ریاکاري مه کویه عجب مه کویه تکبر مه کویه الله هغه هم ویني او په ښکاره باندې ګناه هم ویني چې دا مه کوئ ظلم مه کوئ د یتیم حق مه خورئ په کونډه ظلم مه کوئ په همسایه ظلم مه کوئ د مور و پلار حق ادا کوئ خو دا خو هم الله تعالی راته بیانوي ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق مه وژنئ هغه نفس چې الله د هغه وژل حرام کړي وي الا بالحق مګر په حق یې وژنئ چا چې کلمه وویلې وژل ذاتي حرام دي الا بالحق الا بالحق که دغه کلمه ګوی مسلمان ده خو جګ شو بل مسلمان په ظلم قتل کو نو قصاصا بیرته یې د مرګ روا شو دغه مسلمان ده کلمه یې ویلې ده خو د واده چښتن د جګ شو زنا یې وکړه دی به ورسره جمع کېږي مرګ یې روا شو دغه مسلمان د په امن و خو اوس دین پرېښی مرتد شو بلې ډلې ته واوښت نو مرګ یې روا کېږي دغه مسلمان ده په تا یې اسلحه در واخیسته د تا نه مال په زور وړي دغه مسلمان د تا کور ته در اوړي د تا ناموس ته بې عزتي رسوي تا ته یې مرګ روا ده بغاوت یې غوره کړو مرګ روا ده انما جزاء الذین یحاربون الله چا بله ورځ بیان کړی و ذالکم دا چې خدای پاک وی قتل مه کویه ګناوې مه کویه اولادونه خپل مه وژنیه شرک مه کویه خو د خپل مور و پلار سره احسان کویه یو امر شو دا څلور نهې شوې دا وصاکم به الله تاسو ته حکم پکوي لعلکم تعقلون شاید چې تاسې عقل پکې وچلوئ ولا تقربوا مال الیتیم مه ورنږدې کېږئ مال د یتیم ته الا بالتي هي احسن مګر په هغه طریقه چې هغه نیکه طریقه وي د یتیم مخکې مو تشریح درته کړې وه چې په انسانانو کې د چا پلار مړ شي او دی بالغ نه وي دغه ته یتیم ویله کېږي چې بالغ شي بیا ځکه یتیم نه ورته ویله کېږي د یتیم مال ته به نه ورنږدې کېږي الا بالتي هي احسن مګر په هغه طریقه چې نیکه وي هغه طریقه نیکه دا منه د په مال کې د ده دپاره تجارت کوي تصرف کې کوي چې د دنیا ډیره شي دا په ښه طریقه تصرف کې کوه خو د خوړلو په لحاظ چې مخکې موږ تاسې ویلي وو چې تلوار باندې خورې په اسراف کې کوي زر زر یې خورې هغه د ښه شی ځان ته کوي خپل خراب شی هغه ته ګدې د یتیم مال چې څوک خوري نو اور د سکروټې د اور خوري په هغه طریقه به نه ورنږدې کېږي حتی یبلغ اشده تر هغه وخت پورې چې دی ورسېږي خپل زلمیتوب ته او مخکې مو ویلي وو چې په کنکونې بې تجربه کوې که رشد مو پکې ولید چې بالغ شو ځکه بې خپله دنیا ورته وسپارې و اوفو الکیله او پوره کوئ تاسو پیمانه والمیزان طول بالقسط په عدل سره لا نکلف نفسا الا وسعها موږ تکلیف نه ورکو هېڅ نفس ته مګر په اندازه د طاقت ده و اذا قلتم کله مو چې کومه خبره کړه فیصله مو کړه د دوو نفرو په منځ کې مو ملکي و مشرک کړه فعدلو بیا به عدل کوي د چا طرف به نه کوي انصاف د خدای د حکم موافق به فیصلې کوي ولو کان ذا قربا اگر که دا یو طرف خاوند د خپلوي د تاوي یو د قریب ده چې د چا دپاره ته فیصله کوي یا په چا ته فیصله کوي د قرابت لحاظ به نه کوي په فیصلو کې به د قرابت لحاظ نه کوي وسیله رحمي کې د قرابت لحاظ وکړه چې د خپل سره په کروڑاو ورکړه احسان ده وسیله رحمي ده خو د بل حق خو به نه پخورې ظلم خو به نه کوې فیصله به په عدل سره وي وبعهد الله اوفو او د الله په عهد وفا وکئ تاسې ذالکم بیا چې دا امرونه درې درته وشو او یو نهیه وصاکم به حکم کړی ده تاسې ته الله تعالی په دې باندې لعلکم تذکرون شاید چې تاسې پند تر واخلئ وان هذا صراطي او په تحقیق سره دا د دغه صورت احکام چې دا ذکر شو دا د مال یار د الله وي مستقیما برابره ما ته به پر رسېږئ فتبعوه نو د دغې لارې متابعت وکئ ولا تتبعوا سبلا متابعت نور کګول یارو مکئ فتفرق بكم عن سبیله بیا به لرې کې تاسې د هغه اصلي لارې د الله نه چې متابعت وحی او د سنت ته د قرآن او د سنت دغه نه به مو لرې کړي لکه
مخکې مو یو ورځ مثال حدیث ویلی و دلته بیا حدیث مبارک را نقل کړی حضرت پیغمبر علیه السلام یو داسې خط کش کړ وایي دغه صراط مستقیم ده او یو طرف ته بل طرف ته یې داسې لیارې کش کړې وایي دغه سبول دي د هرې لیارې په سر کې شیطان ولاړ ده دا پلانکی ډله ده دا پلانکی ډله ده دا پلانکی ډله ده دا د اسلام د اصولو خلاف ډلې چې جوړې دي د هرې ډلې په سر کې شیطان ولاړ ده نو هغه دې دربولي چې راځه په دغه خوا خو ګورئ چې دغه خوا ته د خوا ته کاږه نشي الله وي صراط مستقیم دا د مابین لیار ده چې الله ته رسېږي که داسې شوه چې په دغه لیار روان چې ګورئ دغه لیار دلته ده چې داسې روان شي نو چې څومره جې لرې کېږي به چې داسې څومره جې لرې کېږي به اصلي لیار به پاتې کېږي ذالکم وصاکم به بیا دا اتباع د سمې لیارې دا حکم کړی دی د تاسو دپاره په دغه باندې الله تعالی لعلکم تتقون د دې دپاره چې ځان بچ کړئ ځان وساتئ د ګمراهۍ نه ثم اتینا موسی الکتابه بیا ورکړو یو موږ موسی علیه نبینا علیه السلام ته کتاب تورات تماما چې دا اتمام د نعمت و پوره کول د نعمت و علی الذي په هغه چا باندې احسنه چې هغه نیکي کوي و تفصیلا او لپاره د بیان ولکل شی ان لپاره د هر شي د محسن د لپاره تمام د نعمت ته مخکې موږ تاسو ویلي وو قرآن هر اسماني کتاب د ټولې دنیا د لپاره خلکو رالیږلی الله تعالی رالیږلی خو ګټه څوک تر اخلي متقی مسلمان محسن ګټه تر اخلي نو تمام د نعمت په هغه چا شو چې په سمه لار روان ده وهدن هدایت ته ورحمتا رحمت ته لعلهم بلقاء ربهم یؤمنون شاید چې دوی په ملاقات رب خپل باندې ایمان راوړي